ځای د کورو سره وړو د وبو سره ډیر په سخ کې شل کالم پر دغه ځګی باندې تیر سوی دي چې ګی د هو غلری مستانو سره یا راوړو یا د کښته سره یا د پر سازه چې پیدا سو شاوخوا مزل پسې نو که کوم وخت نه کار ته تللی بیا او په کور کې څوک نه وي ورور جام کار ته تللی بیا وبس کوم عفوك إني للنور مدت يدايا نزعت أسرار قلبي وجئت ألقي أسايا رباه عفوك إني للنور مدت يدايا نزعت أسرار قلبي وجئت ألقي أسايا واشتكي طي صدري دربا سحيق العظيم. الحمد لله تسليمي كي برماية مكمل دول صدقاء الاسبالي لكسرانجا كي ممحكي دا كور جريان سر شريك كريو چه دا ديرو مشكلات ترسنگي يو مشكل حمد و بو مشكل و نو الحمد لله چه برماية مكمل اسوه موږ راغلي د دې کور ته چې نور جریان به سره شریک کو. تاسو وینئ دغه د دې د کور عمومي دروازه ده، پرده او د دروازې حالت تاسو وینئ انشاءالله. د دې په کور کې بالحاله خټې شروع دي چې دوې دانې خونې او یو تشناب دی دا شروع دي. انشاءالله کوم وخت چې دغه کار مکمل سي نو بیا دغه سولر چې موږ سیستم دلته ایښی دی دا به د جای ځای څخه بام ته انتقال کړو. فلحال د اوبو دپاره د دوی ضرورت و د خټو دپاره، نو ځکه موږ د موقت وخت دپاره دا شیان دلته کښېښول او د دې حالات مو مخکې سره شریک کړي وو چې دوی بس په دغه ځای کې ګزاره کول. دا لانجې زرخانه وه او پر سر یې بس دغه فرش د یا ټاټ اوار دی چې نه اوبه را ګرځوي او نه هم یخ را ګرځي او دوی د ټوله کورنۍ په همدغه ځای کې ژوند کوي. پخوا به موږ د رزانیه سره الو دوغه جادیه سه به مو اوبه راوړلې مقصام به ډوډۍ ته دلته راورسېدو. نو الله پاک دې دغه مسلمانانو ته خیر ورکړي چې دا برمه موږ ته وویل او موږ مسکینان خلکو ته به شاد ونې کوما کړې وه. الله دې عمر ډېر کړي، دا پاک دې دین او دنیا ورسمه کړي. دا په مکمد هیڅ په واسه نه کړي، نو د ورور په واسه کړي. موږ به د بل کلي سره ورځ دروازه به ور وټکول، هیچا به دوی نه کړي اوبه نه راکولې. په دغه ډبو چې زه دوغه جادیه سره راوړم د ماموریت څه پنځمه شپږمه کوڅه دي، ځای به باران ورېدې، هلته به مې کالي لانده خښته کوله. په دې شهودیانو به راختلم نن دارې شکر یا الحمدلله برمو پیدا کړل او بجې د یو مسلمان نصیب نه ګرځوم. شکر دې هم دې بازار لره دا دې بازار جوړې دې قچم پکې دې تاسو شه هم هر ورور او خور چې دغه ورور د پاره زیار کړی دی او مرسته ورسره کړې ده. الله رب العزت دې په دنیا او آخرت کې وزن ورکړي. د شام د دې حالت او د دې کورنۍ ژوند چې تاسو ووینئ ډیر دردونکی دی. تاسې خپله په کیمره کې ښه مشاهده کولی سي چې دی نه خیمه ده او نه چارجوالی دی نه چت دی. سړی حکې اریان ورته ولاړ سي چې دی دلته څنګه ژوند کوي. دوه ورونه، د یو ورور واده، کوشنیان او اولادونه ټول په همدغه ځای کې اوسیږي. نو انشاءالله الرحمن د اوبو کار خدای مکمل سو او په میاشتو دوه کې به انشاءالله الرحمن خټې هم پوره سي او دی به په یو ښه اسوده کور کې د خیره انشاءالله ژوند شروع کړي.